بس استاد اپنی خبره د بادشاہ بیا ډیره معتبره د بادشاہ هي استاد اپنی خبره د بادشاہ بیا ډیره معتبره د بادشاہ او پچلګ تور ور د بادشاہ او پچا لګ زور ور د بادشاہ او پچا ډیر زور ور د بادشاہ او د چخل کو سی ټول نسل میرا د دې خان کی بس دنیا ټول بختور ورته ایران دي دومره ډېره بختور ده بادشاہ او پته نه لګي چا څه ورته ویل دي پته نه لګي او کار نه بچا ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه چا څه ورته ویل دي پته نه لګي او کار نه بچا او دا کیسه مولې ده نن دې خپل کو نه ده دا کیسه مولې ده بار ها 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 کیسه مولې ده نن دې خپل کو نه ده دا کیسه مولې ده بار ده بچا او ها ها ونه چې زمونږ په نصیب را ها ونه دې څه دیکھا دیکھا کمال دے جی کمال کمال دے دانش صاحب استاد نامی ذکر د سحر په بانک کې ګران خو کو غواړي د مینا ما استاد نامی ذکر د سحر په بانک کې ګران خو کو غواړي د مینا نه چې د خو له موږ ته خیر دی ته زما د سر کو خو په خیر بنی ملار کې پاتې او زستا غي کې لراغ لم د بیا غي کې لراغ لم د ټپ می در ته او کله زم زم می در ته او کله نو سي قضا شي بیا ادا شي ماشر جوڑ لے اور چڑی گی زب لاڑیم حکیم لمبے اونچا لاڑی مشتا جبا سات سی برا بیا پہ سلکی گی جو دنیا پہ سلکی گی برا بیا پہ سلکی گی جو دنیا پہ سلکی گی جو دنیا پہ سلے وشوی تو دنیا پہ سلکی گی بدبختان گا نچا پیر دی او زما پہ سلکی گی برا بیا پہ سلکی گی جو دنیا پہ سلکی گی جو دنیا پہ سلے وشوی تو دنیا پہ سلکی گی بدبختان گا نچا پیر دی او زما پہ سلکی گی نمی آوری نا التیاش تا نبی اوری نال پیاز کا پلے دا ہر سن خبر دے دا عمل نامی تیار درنگ سات نے تقسیمی کی زما دوار لا سن دا عمل نامی تیار درنگ سات نے تقسیمی کی زما دوار لا سن نشتا لان دے زما پہ دا تانبی دا برا گونا مصول مار دے کمال یار انیس سے کمال بیر خیر